السلام علیکم افغانستان بندار د نجیب سره د دې وکي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او د یو بل خوندور بندار سره تاسو په خدمت کې حاضر یاست او تاسو معلومه ده چې د هر هیواد دپاره ډیره مهمه د هر مسلک سره سره سینما او ډراما هم ده او تلویزیون هم دی ځکه چې زه همیشه دا خبره کوم چې زموږ ډراما زموږ فلم زموږ د هیواد کلتور فرهنګ او زموږ هیواد ریپرزنټ کوي صحیح ده. نو نن ما سره دوه پلار او زوی داسې هنرپیشه او داسې بااستعداده د سینما یا د ډرامې یا د تلویزیون غړي له ما سره دي چې تاسو ډېره زیاته مینه ورسره لرئ او هغوی سره به نن خوندور بنډار لرو، خوندور ګیمونه به ورسره لرو. نو د هغوی عکس موږ تاسو سره د بنډار فیسبوک پاڼه او انسټاګرام اکاونټ نه شیر کړی. تاسو خپلې پوښتنې کولی شئ چې نن د هغوی نه وپوښتئ د هغوی کوم کردار ستاسو ډېر زیات خوښیږي او څه پوښتنې لرئ د هغوی نه. نو کولی شئ چې د بنډار @ariana.television.com د لارې له موږ سره خپلې پوښتنې شریکي. خو دا وخت زه د یلدا جانې خواته وګورو چې یلدا جانه زموږ دې میلمنو ته او تاسو ته نن په اشپزي کې څه شی لري. صحیح ده؟ سلام نجیب جان، خوش آمدی. خوب هستید؟ تشکر، زنده باشید. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال سرحال باشید. دوستان امشب شام من خواستم به شما یک سوپ اناناس آماده کنم. میگه فهمیدیم نخنامیش میبینیم مدازمیم سرترستایش صحبت میکنیم. د اناناس سوپ لازمه مواد: د سوپ پودر د ضرورت وړ، گشنیز یوه دسته 10 افغانۍ، اناناس یوه قطعه 80 افغانۍ، جوار یوه قطعه 45 افغانۍ، کورکمن د ضرورت وړ، گازر 2 دانې 4 افغانۍ، تور سرکه د ضرورت وړ، چینایی مالګه د ضرورت وړ. اوکی، نو نن دغه سوپ چې تاسو ته یلدا جان تیاری دا زما لپاره هم نوی ده. من پیش از این نشنیده بودم نخورده بودیم ما دیگه. یلدا جان اناناس میگنی؟ بله اناناس. اناناس بسیار مردم خوشم دارن. بله بله. صحیح. بازی سوپ یکم ذره فکر کنیم که شیرین نمیشه. بله شیرین چکک میشه. خب حالا برو که تر زردی. دوستان عزیز اینجا زردک داریم. زردک از تراشک میکشیم. دوستان اینجا آب مانده ما جوش آمده زردک بندازیم. همراه جواری خوب جوش بخوره. وقتی زردک جواری ما خوب جوش خورد دوستان عزیز یک قاشق نمک چینایی میندازیم. بسیار کم نمک عادی، نیم قاشق، یک کمک زردچوبه بسیار، یک کمک مرچ سرخ. بازم میمونیم خوب جوش بخوره. وقتی که خوب جوش خورد کاملا مکمل، یعنی دیدیم که جواری ما خود کم نرم کرده، زردک کاملا نرم شده، وادی آخر اناناس میندازیم. که اناناس که یک چند جوش خورد اینجا کارنفلاور داریم. کارنفلاور خود میکنین، مقدار لازم میندازین، اما قدر که تیرگیش به دلتان شه. وقتی کاملا سوپتان تیره شد آماده شد اینجا سرکه سیاه داریم. یک قاشق چای خوری سرکه سیاه میندازین دوستان عزیز. بازم میمونین یک چند جوش بزنه. گشنیج هم توته میکنین میندازین. بازم میمونین خوب که گشنیج یک چند دقیقه، یک 5 دقیقه وارو بجوشه. باز از در کاسه دیزاین میکنین دوستان عزیز. همراه فامیل نوش جان میکنین پیش از نان. بسیار یک چیز خوب و مفید است. بسیار با هوا سرد باشه سوپ بله بسیار مزه باشه. ما همیشه می هات اند سور چیکن کان و در یک برنامه خودتمو سوپ زردک جور کرده بودیم. بله. امی سوپ چند نوا هستن، ما این دو نوایش خوردیم. خب خانم یلدا امی برام بگوین که امی سس شما گفتین که امی باید یک قاشق. اگر کسی زیاد ترشی را خوش داره زیاد میتونه زیاد میتونه، ولی ازی میتونه که در دیگ هم زیاد استفاده نکنن، در کاسه ببرن پیش کاسه خود برن. هر کس که زیادتر سرکه خوش داشت میتونه که زیادتر اضافه کنه. یک چیز در رستوران دیگه هم دیدیم اما سرکه سفید باشه در اون مرچ سبز میندازن. بله بله. اون چی رقم جور میکنه و چی مثلا سرکه را میگیرن در بین سرکه مرچ میندازن. پیش از پیش و مرچ باید انداخته شود، یعنی یکی 2 روز باید مانده شود که مرچ خود نرم کنه در بین از اون. بعد از او میشه که استفاده کنن. مرچ سبز که سرکه یعنی مثل که ترشی میندازن اونم رقم باید انداخته شود. نمک چینایی چقدر مهم است برای سوپ؟ بسیار زیاد مهم است. مزهش تغییر میده، یعنی تا نمک چینایی نباشه و مزه سوپ نمیده. خب خانم شما خانم یلدا شما در اینمی سوپ که دکت زردک پخته کرده بودیم و چیکن کیوبز هم انداخته بودی در این انداختیم؟ در این انداختم بخاطر از اینکه بازو طعم یخنی مرغ میده. اینجا که ما از میوه داریم نمیتونیم از استفاده کنیم، باز مزه از این از بین میبره. باز مو مزه مرغ میده، مزه حساب یخنی مرغ میباشه. باز از او که پرتیم باز مزه میوه ما را از بین میبره. خب مرچ سبز خو نمیندازیم؟ نه مرچ سبز نه مرچ سبز بسیار کمک کم مرچ سرخ میندازیم. بسیار کم. کم ذره کمک بسیار کم که تون مزه شوه. خب صحیح. نو لیدونکو دا د اناناس سوپ بله تاسو ویل یلدا جان چې څنګه به تاسو تیاری صحیح ده. نو تاسو هم کور کې زمونږ خو نامه خو د افغاني ښځې چې افغاني ښځې چې کومې دي ډېر بااستعداده دي او سوپ چې د هغه ماشومان هم ډېر زیات په شوق کړي، لویان هم ډېر زیات په شوق کړي. نو که تاسو نه غواړئ چې چرګ یا غوښه پکې اوسېږي نو دا یو ډېر ښایسته کمبینیشن دی د سوپ دپاره چې اناناس. و یک سوال دیگه یادم آمد که از یلدا جان بدون اناناس دیگه میوه میتونیم بندازیم؟
جانی نه اناناس نمیشه، مثلا سیب میشه. از سیب میشه؟ بله. خب از سیب میشه، از دیگه میوه نمیشه. خب سیب و اناناس. سیب اناناس میشه. دای سوپ استفاده میشه. څومره خنوم دغه شی که د اناناس ته چا نه خوښیږي نه کولی شي چې د سیب یعنی د مڼې نه په دې کې استفاده وکړي. نو د مې خواته ځو، د ماخلو بیرته راځو، نو بیا به له موږ سره زموږ میلمانې بنډار د نجیبې سره. یو وارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار د نجیبې سره. او د خپرونې په شروع کې ما تاسو چې نن ما سره دوه داسې غړي میلمانه دي په دې خپرونه کې چې هغه زموږ د افغاني میډیا، د سینما او د ډرامې یا د تلویزیون هغه سړي دي چې تاسو کلونو ورسره مینه لرئ. یو خو هغه شخصیت دی چې هغه زیاتره د 50 کالو نه تجربه لري د دې، او بل د هغوی زوی چې هغه هم دا اوس چې څنګه ټیکنالوژي بدله شوې ده او څنګه شو بزنس یا تلویزیون سینما تغییر کړی، نو دا د نیو جنریشن په ریپرزینټ کوي په دې کې. او تاسو پیژندلی ډېره مینه ورسره لري. ډېر محترم حشمت الله فنایی، خوش آمدید، و مسعود فنایی خوش آمدید. خوش باشین. تشکر. قبل از همه اجازه بدین که ما هم به نوبه خود اقبال علاقمندان تا اقبال دی سینما دوستان تا اقبال سلامون اولند کو. دوستای عزیز، هموطنای عزیز، سلام علیکم. من بگویم چیزی؟ بله شما هم یک چیز خوب بگوین حتما. یک چیز خوب بگویم. خب از اینکه همگی میشناسن، بازم یک سلام خاص به تمام بینندهایی که برنامه زیبای بنډار لنجیبې سره رو میبینن، و اگر جایی که شب است شبتان بخیر، جایی که روز است روزتان بخیر. تشکر. تاسو دوی دواړه پیژنئ، خو بیا هم زه غواړم چې اول د حشمت الله فنایی په باره کې یو ویډیو کلیپ موږ جوړ کړی چې ستاسو یادونه هم تازه شي او د دې سره معلومات چې د دې په باره کې کوم دي هغه هم له تاسو سره شریک کړو. حشمت الله فنایی یو ښه ډایرکټر او د افغانستان سینما یو پرمختللی ستوری دی او کله کله شعرونه هم لیکي. حشمت الله فنایی په کال 1920 په کابل کې د نړۍ ته سترګې وغړولې. خپل لومړنۍ زده کړې د حسن میاخیل په لیسه کې چې په خان آباد ولسوالۍ کې ده پای ته ورسولې، او وروسته له فراغته په همدې لیسه کې د هنر څانګې د مسؤل په توګه هم دنده ترسره کړې ده. حشمت الله فنایی په کال 1952 په ناشر نندارې کې د لوبغاړي او ډایرکټر په توګه په کار پیل وکړ، او وروسته د زده کړو د پرمخ وړلو لپاره د روسیې هیواد ته لاړ. حشمت الله فنایی په کال 1950 کې د آریانا فلم غړیتوب هم ترلاسه کړ او د لومړي ځل لپاره د ګناه په فلم کې نقش ولوباوه. حشمت الله فنایی په ګناه، دختر با پیراهن سفید، فرار، اراده، حادثه در راه، ضمیر فردا او داسې نورو فلمونو کې نقش لوبولی دی. حشمت الله فنایی په کال 1901 کې له خپلې کورنۍ سره د هندوستان هیواد ته مهاجر شو او د مهاجرت په دوره کې هم خپل هنري کارونه پرې نه ښودل او په ځینې وتلي هندي ډرامو کې کار وکړ. حشمت الله فنایی اوس مهال په کابل کې له خپلې کورنۍ سره ژوند کوي او خپل هنري کارونه پر مخ بیایي. او اوس هم دا نو کیدای نشي چې د مسعود په باره کې معلومات زه فکر کوم چې ټول خلک یې پیژني، خو بیا هم څه معلومات داسې چې هغه ډېرو خلکو ته نه معلوم، ځکه چې زموږ د هغه کردار چې کوم لوبۍ هغې سره مینې نور راته نه معلومه چې واقعا څه پوښتنې داسې دي چې هغه موږ ته ځواب شوي نه. نو ځکه پوهېږم که دغه ویډیو کلیپ د معلوماتي تاسو وګورئ د مسعود فنایی باره کې، نو ډېرې پوښتنې به مو ځواب شي. مسعود فنایی په کال 1988 د مزار شریف په ولایت کې په یوې هنري کورنۍ کې نړۍ ته راغی. په 3 کلنۍ کې د کورنۍ جګړې له امله له خپلې کورنۍ سره هندوستان ته هجرت وکړ او 6 کاله یې په هندوستان کې تیر کړل او تر 4م صنفه یې په هندوستان کې درس ولوست. په کال 1996 کې د خپلې کورنۍ سره بیرته افغانستان ته راستون شو او بیا یې پاکستان ته هجرت وکړ او په پېښور کې خپل زده کړو ته ادامه ورکړه او وروسته له دې چې په افغانستان کې نوی حکومت جوړ شو بیرته راستانه شول او لومړنی نمایش منجن
کلاس دوم نیستم په نوم و او وروسته له سید الناصري لیسې څخه فارغ شو او خپل لوړ تحصیلات یې د فرانسې سینمایي مرکز کې پای ته ورسول او وروسته یې په ډېرو نمایشنامو او فلمونو کې کار وکړ لکه په آریانا تلویزیون کې د پلوشې سوریال، تور کاغذ پران د کاناډا په فستیوال کې، سرګردانه مینه د برلین په فستیوال کې، د مسافر فلم د کاناډا په فستیوال کې او داسې نور. د یادونې وړ ده چې مسعود فنایی په ډیرو تلویزیوني اعلانونو کې هم کار کړی. مسعود فنایی اوس مهال خپل کورنۍ سره په کابل کې اوسېږي او په خپل هنري کار بوخت دی. ښه، نو اول به ستاسو څخه پوښتنه کوم چې زه خو اوس د میډیا ته راغلم، نو افغاني میډیا اوس ګورم، خو پخواني فلمونه یا ډرامې چې زه ګورم نو د افغانستان میډیا تھیټر ډېر زیات ښه و. صحیح ده؟ نو هغه وخت کې تاسو د افغانستان په تھیټر کې هم کار کړی، په ډرامو کې، په فلمونو کې. نو دا راته ووایي چې څومره فرق ګورئ اوس وخت سره د هغې؟ ولکه یو رښتیا خبره وکړم، لکه چې اوس هغه هګۍ ماشیني دی که نه، او پخوانی هګۍ خوندور وو. پخوانی کارونه چې وو اورجینل وو، او اوس ډیجیټل دی، هر څه چې جوړوي هغه جوړوي، خو لیکن خوند یې په هغه کې ډېر ځکه ما ستاسو د اوس وخت کې هم تاسو یو ډراما سیریل ما ستاسو وکړه مرسل که نه؟ نو په هغې کې ستاسو کردار ما ولیده. نو دا خبره ستاسو بیخي صحیح ده، څنګه چې شیان ډیجیټل شوي دي، څومره چې اسان شوي دومره خپل خوند د لاسه ورکړی، خو یو کس ډیجیټلي هم زموږ سره ناست دی که نه؟ ډیجیټلي پام کوئ. او اوس یو خبره خوشحاله یم چې تاسو په دې پروګرام کې ډېره خوندوره یو کار وکړه چې زوړ او نوې دواړه یو ځای وکړه، او د زوړ او دواړه نوې څه پوښتنه چې راځي هغه باید ډېره خوند لري. مثلا خودت چی میگی؟ به خاطر که خودت پدرجان تا دیده بودی در تلویزیون، در فیلم، و وقت شاید فکر نکرده باشی که خودت هم بیایی یا مثلا در لیول باشی. چی میبینی مو فیلم های کردارهایی که پدرت پلی کرده بود یا آلی که خودت میبینی، او وقت کار اونا بسیار مقبول است یا کار خود که میکنی؟ خب البته به اجازه شما دو نفر، قبلا سابق که بود زحمت هم زیاد میکشیدن. موضوع بود سر تمثیل عالیام هم تمثیل است، عالیام هم تمثیل است، اما زحمتشان زیادتر بود. حال فعلا تمام چیزشان در تکنولوژی شده. فلانیگه که از پشت از او پس کو، مثلا میگن از پشت پس کو در شات میگه، خیر میگه در گرافیک میورداریم. او وقت گرافیک نبود، او وقت شات هم میگرفتن، اگرچه من نبودم اما پدرم چون قصه میکرد. مگم اکتینگ چی تو میبینی؟ یک تکنیکل چیز است نه؟ مثلا من گفتم نه که فیلم های سابق خوب بود، پخته بود. علتش چی بود؟ علتش از اینکه زحمت زیاد میکشیدن، خوب کار میکردن، یعنی کوشش میکردن و اسکریپت قبلا میخواندن، اسکریپت میخواندن، هضم میکردن اسکریپت، از او خودت نقش خودم میافت که ما کی هستم. حالا خو یک مشکل کلان دیگه که داریم که هر کی در کار یکی دیگه مداخله میکنه. مثلا اکتور بازی میکنه، نقش میخواد عزیز بیایم میگه برای من زیبایی میتونم، میتونم بازی بر خود پیدا کنم، اما یکی دیگه در آخر یک گوشه شیشته نه عزیز بیا، این خوب مقبول معلوم میشه، شو بیچاره حیران میمونه من چی کنم. پیش از اینکه شما دراما را ثبت کنین ریهرسال می‌داشتین در سابقه که اسکریپت برای شما میدن کردن؟ تئاتر اگر ثبت میکردیم ما حتی در امی کابل ننداری یا در تئاتر ملی فعلا ما 1 سال 6 ماه امی کمش 3 ماه ریهرسال می داشتیم، مشق و تمرین میکردیم، اما حال شو میاین صبح سر ستیج میبراین. یک موضوع بود و موضوع دیگه که اکتور در تئاتر یک قانون دیگه بود که یک نقش اعلان میشد، دبل میشد، 10 نفر 8 نفر می آمدن تست میدادن تا که او برآمد میکرد، باز اونمو انتخاب میشد. این مهم نبود که بچه کی است، بچه کاکای کی است، با کی ارتباط داره. اگر استعداد می داشت و با کرکتر میخوردن اونمو مهم بود. و همچنان در سینما هم تو در سینما این ما امیال داریم از سابقت کارا که از اونمو دورای ما هست، اما استعدادش چون ضعیف بوده است در این سینما، اما نتونسته که برای به خاطر چی که نکرده، دایرکترها انتخابش نکرده. صحیح. نو
مخکې چې زمونږ نن بنډار به ډېر مهمه وي موږ په دې باندې هم خبرې کوو ځکه زمونږ دپاره مهمه ده ځکه چې زمونږ هیواد یا هر هیواد چې هغه د خپل فلم ډرامې تلویزیون د لارې خپل فرهنګ کلتور او کلچر چې دی هغه نورو خلکو ته ریپرزنټ کوي نو نن له ما سره دوی ناست دي له دوی سره به خبرې کوو او ګیمز هم او بازي ورسره هم لرم خو دا وخت د ما له دماغ لوبې ته راسان کېږو بنډار د نجیبې سره یو وار بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره او خبرې خو به کېږي بنډار به روانه خو بنډار کې چې ګیمونه نه یا بازیانې نه هغه خو نه کېږي نو یوه بازی چې ده هغه داسې ده یک بازی صالح او است که مالتاز کولگی میفهمه که را ایتو پوست میکنیم سیز؟ بله میگم نه ایره که یک دست پوست میکنین برای خود هم است مسعود جان است؟ من گفت مافستی گفتم تو بخور نه که من میفهم داخلش چی است کدام نفر در لب سرک شیشته بود اما تو کینه چک میزد گفت بدر پوست کو کدام تا گفتش گفت پوست کو گفت من میفهم در بینش چی است چرا پوست کو خب نه ما میفهمیم مگم ولی وقت برای شما میتیم صحیح وقت شما است یک دقیقه در یک دقیقه میبینیم هر کی که اول خلاص کرد چی خو صحیح نه میگم هر کی که اول خلاص کرد چی جایزه داره جایزه زیاد است شما باشید شروع کنیم شروع کنیم شروع مگم که یک دست صحیح یک دو سه برین ولو کتا کتا پوست کرد دستایش کلانه من خود دستایم نه که یک دست والا پوست کرد و وادم در دست نه چی تینگ نکن از پدر جان در دست سعی کن این طرف بگی این طرف نه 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 صبر نه ورقتاش بگیریم میاد در جان ما نزن جان دولت بیزاری گفت آفرین یلدا فکرت بود این کفتی به ما غرض نیست نه نه چرا نه نه چی پوست یه کردی شفتی که این بس نه باید ایچ توتا نزن بیچاره ماندی دا جایت یکیش دیگه شو بگیریم خب بگی دیگه شو شروع کنیم واقعا دیجیتالی هستی اوریجنال بورد دیجی مسعود فنایی باند دیگه شروع کنیم نه بس است هم یک تا معلوم شد و جالبش چیست که همین لحظه که شما گفتین که کتی یک دست اما تو پیش خود که من امروز صبح ناخونهای ما گرفتم گفتم کاش که ناخونم می بود که زودتر لیکن شده این فضل نه خوب نپر تیشو یادا جان برشان بیارین نه شکم بود این پاسوان بالا کاکا نجیب میخواد جایزه بسیار خوب بود مسعود تشکر کدام بازی رو در خوردرکی خوش داشتی مسعود جان من یک چیز راست میگم ما در کوچه نبودیم خب ما بازی‌هایی که در خانه میکردیم البته پدرم برای ما آماده ساخته بود به خاطر که ما در کوچه نباشیم چون پدرم زیادتر مسافرت میرفت ما کرامبول شطرنج یا شطرنج که میگن در عصر دیجیتال جی تی ای گیم میزدیم دیگه گیم ها نبود البته گودی پران نه سرگودی پران یک دفعه هر سه بیادرها خوب لطام خوردیم به خاطر ازی که ما در سر تپه بالا شدیم که گودی پران بازی کنیم از بین موتر کمره کلان از زیر دز برد او را ما را گفت دستش واس شما کدام بازی ها در خوردرکیتان ما واقعیتش دمو طفولیت دیگه در منطقه ما اولی را بگوییم که اصل جای ما از این چاردی کابل هستیم اما گزاره کردیم در ولسوالی خاناباد ولایت کندوز دیگه در اون وقت ما در کوچه توپ دنده بود و چلک دنده بود ما دیگه بسیار شوق او بازی را داشتم حتی یک دفعه رفتم به او بازی
یک بند بود اونجا. اگر متوجه شده باشین دیده باشین که همین چوبای درخت با هم بسته میکنن، درونش سنگ پر میکنن، در بین دریا مندازن که او بند شوه که طرف آسیا و زمین های مردم بره. دینمی بند که آمدم، امی بند امون نیکر ما در چیز بند موند، در مو چوب درخت بند موند. آل کلیم در درون او است، پایای در بالا. در این وقت مادر بابده لب دریا که در کار خودش برای دیگه من شوق او بازی زیاد داشتم. کشتی و تیاره و چیزا از کاغذ جور کردین کدام وقت؟ هیچ وقت. ما کردی اینی شوخی کرده. ما هم جور کردیم. خیلی مسابقه بین ما تو شد. مسابقه ما بین ما و خودت شد. اول چی ما تیاره را شاید جور نکرده بودم. وی تو وقت شروع کردی؟ خب ما از یادم رفته ما کشتی را جور کرده بودم. ما یک چیز یاد داشتم، او را به خاطر ذوق علاقه مکتب، خطبر از کاغذ خطبر جور میکرد. اینه ما خطبر جور کنم. نمی خطبر یاد نداشتیم باش که امور هم یاد بگیریم. نه این خراب شد. این رقم نبود. این باید I don't know. این صحیح نیست. کاغذ کشتی خوی رقم کاغذ خورد که خودت. خب ما خب پیشتر گفتم ما تیاره را هیچ جور نکرده بودم. طرف ما چی یلدا با بچیت ببری تیاره. نه لیکن خوبش جور کردم رفت. اگر دی پیش پای مفتید خراب است. پدر جان یک سوال از شما کنم؟ یک سوال میتونیم؟ بله. هزار دفعه. وقتی که مسعود جان در طفولیت خود شوخی میکرد باز جزا چی میدادینش؟ زیاد که شوخی میکرد چی جزا میدادینش؟ جزا اگر راست بپرسی، راستی ما در تربیه اولادایم بسیار پدر خشن بودیم. در تربیه اولادایم پدر خشن بودیم و یا را خوب جزا میدادم. نتیجه بگویم چرا؟ چرا؟ من مترس که حالا ما کمری مخفی کار بکنم از مردم کوفتش بگیرم. یا جور کردی؟ اونه والا کشتی جور کرد. ما بردم اونه ما وقت انداختم. گپ بردن نبود، کی چی یاد داره؟ خیلی مرا پس بده که من نشان بتم کنم. ما جور کردیم. کشتی خجور شد. اینه ما اینی رقمی جور میکردیم. قرآن شریف کدیش میخواد. الف زبرها زیره الف پیشو ان این او اینیره. صحیح. در طفلگی که ما در زمان کشتی خدا لسیکاگا قندیدن. نه خوبش جور کردی. ببخشید نجیب جان کمیال در الف زبرها یک شوخی نیست، یک قصه جوانی است. در می منطقه که ما میشیستیم یک همسایه ما بود، دخترک از این ذاکره نام داشت. باز ما در مدرسه امروز خواندم که زالززه زالززه زال رپیش کن ذاکران. بازی ذاکره را که ذاکران باز اگر دمی کوچه از پشت دروازه از واقع تیر می شدم زالززه زالززه زال را پیش کن ذاکران. سیستم پرزه رفتن او که برای ذاکره یک صدای بفرستاد. والا طفلیت چی میگن امی که میرفتیم نه که زود سبق بخوانیم. میگم زود بخونیم و تیز شور بخوردیم. راست او که میگم که با صدای بلند زود بازی در مسجد که داخل میشیدی ویو ساوند وره کلگی سرایش در چند سالگی ختم کرده بود قرآن شریف. ما در صنف 3 بودم ختم کرده بودم. دماغ کیلومتر از مکتب بودم که ختم کرده بودم قرآن شریف. دماغ کیلومتر داستان چیزی. راغلاس خبرونه بندار د نجیبې سره او اوس موږ دې سره یو گیم لرو. دلته به شخصیتونه راځي او کوم شخصیت چې د نه غواړي چې دلته پاتې شي صحیح د هغه عکس به ایسته کړي، بیا به زه بل عکس راوړم وګورو چې اخر کې څوک پاتې کېږي. صحیح ده؟ هغه چې پاتې نشي هغه زه واخلم. نه او کسایی که نمیخوای که باشه. خوشت نمیاد زیاد اون ماره در بین اینا یکیش انتخاب کن.
کی باشه کی بره؟ او خود همیجه هست ببینه بیا ما میکنه یه نیست خارج از ویز تا کی میایم برنامه خلاص میشه. اوکی ایران عالی بیبی یه نماد وی خب ایران خب عالی خب باشه میره بر I love him. Oh really? Yes. ای که سیلی مرا زده بود تیرک ایمی. اوکی اوکی عالی تو بایقه دوستش داری؟ Yes. وای वो अलग से बात है कि टेलीफोन में ओके ना میکنه. خب بازه تو یک مسیرهای کجکور است که یه ورزشکار یا آسمان اردویش محبوب است. وارثه ببخشی دیگه. خب ما تو باز اعلان نمیکنیم تا که ببینی که کی میاد. ولی جان هوتک سعیس نه میره گرفتم من. وی مورا میخواست خو خیر. خب سعیس نیک کدام گپ نیست. کی هستی؟ هیچ نمیشناسم اصلا. کرکتر ما هست. نامش نمیفهم. گلبودین نیست؟ نمیشناسمش. اینی گلبودینه. خب ببخشی باش کی پیش کرکتر خود بره. خب اینجا والا بسیار خوب است. خب اما تو؟ یس. خب سعیس ای خدا جان. خب باش این جریان گپ است نه بان گپ خدا بزنه ایچه پس همین باشه. طرفی سعی داره اما تو سعی داره که حالی کی میآید. این برحال از این برطرف شده. صحیح خلاص شد. من توقع تو نداشتم. مازی دارم توقع مازی دارم. گیم مرا خراب کردی. خیره برو. اوه تا پیش خودت بیایم بسیار وقت میگیره. زیده نه باش آخر صبر کن ایران پس خودت هستی اینو چی کنی؟ خودت هستی عکس چی کنی؟ نوز برتا او بندر تا ادامه ورکو بیایم. خب حالا که شما یک بازی داریم سوال میکنم 30 گزینه داره یکیش انتخاب میکنین. بفرمایید بفرمایید. اوکی سعیس تو که تمام کار خوب نکردی بیشتر تا گیم مسعود باز ما خود گپ میزنیم. خیر با خدا زادگان ستیزه مکن. خدا زادگان رو خدا زاده. خب یک نکته مثبت در وجود مسعود از بین این گزینه انتخاب کنید. خندیدن زیاد، بیغم باش و شوخ. در بین این 3 دانه کدامش خوش داری؟ مرسیش هستم. خارسیش هست یکیش باید انتخاب کنه که خودت زیاد خندیدن زیاد. خندیدن. من نمیکنم تو از من عقل میکنی مگه ما وری خنده کده نمیتونی اما 3 ده خانه تو دیگه خیلی خدایی. نه از ما زیاد است. یالا چند دفعه کاری بود که ذره ترک شد. خب سعیس خب چند فیصد از پسرتان راضی هستین؟ 80%، 90%، 50%. با این ما بیادگام 4 پسر دارم. از مسعود. پسرایم یا تنها از مسعود؟ تنها از مسعود. با این از بیادگام مسعود نگام پایین بید. صفر گرفته بود تو اینا ما گفتم نیست. 0.2. همی علاقمندای خودش اون کمره مخفیره که سر ما گرفته بود که گیرش کنن میزننش که تو پدرت آزار دادی. سعیس از 50 پایین باید گزینه. خب اگر نامتان حشمت نمی بود پس چی می بود؟ دل آقا، شیر آقا، گل آقا. اگر خودت انتخاب میکردی. به خاطر ازی که من برادر کلان ما مرحوم نایل صاحب گل آقا میگفتم افتخار میکنم به گل آقا. گل آقا. خب سعیس
خب یک از بهترین کمدین ها از بین اینها کدام هستند؟ سوال بسیار. کاکا بابا، مسعود فنایی، سخنور. ما نثار نیکسیاره که یعنی کاکا بابا را ترجیح میتم به خاطر از که اگر مسعود فنایی را بگویم پسرم است طرف خود نمیرم، اما نثار نیکسیر در نقش که میدرایه یک ذره خدا آگاه ساخته در نقش میدرایه و جالب چی است که در جریان ادای کمدی خودش خنده نمیگیره. خودش خنده نمیگیره، بازیگر خوب است. بسیار خوب. از بین این هنرمندان کدامش هم خوش‌آواز است هم مقبول؟ صحیح است؟ نغمه و جهر استگار، خانم پرستو و هنگامه. اما تنها نغمه شبانین دیگه شوسو کنیم. دیگه شوسو کنیم. خب اینه اوسو کردیم. او را چرا دلیل داره که در وقت جوانی های ما نغمه بود دیگه که وقتی دیگه هنوز نبود دیگه. نبودن. خب صحیح. مسعود در یک فیلم در کدام نقش خوب بازی کرده میتوانم؟ بچه فیلم، بدماش فیلم یا فریما؟ امین زن. نقش زن. دیده بودی فریما را؟ والا تا جایی که اگر لاف بچه من نزنم، نام خدا استعدادش که در هر کرکتر خوبش میبرایه. حتی در کمدی که اولین بار کتمه در یک تیاتر بازی کرد، نقش یک لولوی قریه را داشت یا میرفت خود کاندید کنه و بکس گرفته بود که من برم بخیر کاندید کنم خود بکس ما پر کنم. او را بسیار مقبول بازی کرد که در تمام ولایات یکیش باید انتخاب کنید بین این نمیسی گزینه. والا کمدی را خوب بازی میکنه. اوکی، تایمینگ از کمدی نی. اگر مسعود هنرپیشه نمی بود، پس کدام یک از این چی میگم گزینه برش انتخاب میکردین؟ نظامی، دکتر، وکیل پارلمان. مسعود در نظامی نمیشد به خاطر که اگر نظامی همون زمان می بود قد از این پخش بود نمیگرفتنش. خب صحیح دیگه خوش که بیاب نشدی. خب و دکتر و وکیل پارلمان. وکیل پارلمان شده نمیتونست که راز خود نگاه نمیکنه. تا راز نگاه نکنی وکیل شده نمیتونی. دیگه دکتر مان مجبور دیگه. دکتر سنجیده تواره MBBS. مجبور MBBS و رقم دکتر جادو کی جفی و رقم دکتر. خب صحیح. اگر بخواین که با مسعود همسر انتخاب کنین، از بین اینها کدامش انتخاب میکنید؟ فرشته عالمی، فرزانه نوابی، حسیبه ابراهیمی. حسیبه ابراهیمی؟ یعنی نه من سوال نکردم، در گوش زدم حسیبه ابراهیمی. خب کدامش؟ ما والا فرشته عالمی واقعا دختر خوب است. در سریال امرای من نقش دختر مرا داشت. نقش دختر مرا داشت و نقش دخترش داشت. فرزانه نوابی خوب دختر است. خب کدامش؟ فرشته عالمی یا امی فرزانه نوابی؟ چرا گفته خودش که در نقش خوارش بازی کرده. خب من میگفتم امی فرشته عالمی را برش میگفتی که چند سری دیگه هم میزن. ولنتاین نزدیک است، صبر کن. بسیار خوب، بسیار عالی. شما سوپ فکر کنم که تیار شده. کشیدین ما میتونیم نوش جان کنیم. بیارم. عالی سوپ هم سر ما میخورانین؟ که ببینیم اگر خوب بود. میگه اگر چیز انداخته باشه که میوال باشه. نه ما باید بگوییم که فنایی صاحب خانم یلدا بسیار آشپز لایق، بسیار هم غذا که پخته میکنه مدار میشه. به خاطر مسعود جان چی ماست، همکار ماست، همیشه که برنامه می باشه آخر برنامه میایم. آخر برنامه میایم. صحیح. ما در بریک خود نمیریم نه بچا؟ خب صحیح. برای من زنگ زدن نجیبه جان؟ برای من که زنگ زدن نجیبه جان از چیز که پرودوسر که زنگ زد که به بندار میمون هستی. ما گفتم خوردنیش چیز. اول ویشه بگو باز بیایم. بسیار مزه‌دار. شوای قابلی نمیخوایم. امین ما خو نجیبه جان ببخشی از مردمای تقریبا کلاسیک گفته میشیم. ما سر بعض موضوعات بسیار
که حال فعلا برای از اینا ساده است میپیچیم. ما همیشه برنامه بندار میبینم. برخورد خودت با کسایی که دعوت میشه با میمانایت صمیمی است و یلدا جان یک برخورد بسیار محبت آمیز، بسیار علیم و مهربان داره. مهربان است. بله گیره باید آدم تایید. تشکر. د مخلوبې در اسانه کېږو بندار د نجیبې سره. راست میگی؟ مسعود جانم میگه بسیار مزه‌دار است. واقعا لذت بردیم. کدام آوازخانه رو شما خوش دارین؟ از آوازخانه امروزی یا سابقه؟ سابقه ولی آوازخانه خوب داشتیم. خب ما چون به مو ذوق بزرگ شدیم، استاد سراهنگ و رحیم بخش مثلا اینا را و از آوازخانه‌های محلی خدا بیامرز بلتون و اینا را. خب مسعود جان خودت؟ مهدی فراخ. مهدی فراخ به خاطر که رقص کنی؟ خوبش میخونه. خب چون خودش هم رقص میکنه. خب حالا برای شما آهنگار انتخاب کردیم. مگه میگیم بین شما مقابله نیست، هر کدام که یاد داشت ما جوابش میده. صحیح است؟ باید میبینیم که کی زیاد جواب دادن. صحیح است؟ اولین میوزیک برشان تقسیم میکنین که از کی؟ نه شهزاد عادل. شهزاد عادل. صحیح است. دیگه آهنگ نگویی خب؟ ابول. ابول. نوم بول گیا، سخت علاقمندش هستم. اوی چی تو که علاقمندش بودی؟ مقبولم چی یک چشمای کتا و یک چیز بغزمینه. بغزمینه. دیگه آهنگ چند روز پیش برش زنگ هم زدم، سیکل نامش حالا برای تو زنگ زدم؟ ما برش زنگ زدم. همون انگار. همون انگار. نکست. ژیلا. نه اون نیست. خیلی همی آهنگ ژیلا خوانده. خب گلای ازی نیست آهنگ ژیلا خواسته. یه احمد ولی و هنگامه خوانده بودن. احمد ولی و هنگامه خوانده. دیگه آهنگ سلوه سایل رو باز. چی؟ نغمه. دیگه؟ نغمهش یه از دوران دوست بود. خب دوست شام داری خواندنهایش هم یکان دفعه میشنم. گیه هم چهره مام هست. قیس الفت. قیس الفت. دیگه آهنگ وطن خاک پاکت بهشتم وطن گلخنک. مددی خدا صحت داشته باشش. بسیار خوب. دیگه آهنگ میگی یا بگویم؟ شفید مرید. آفرین. این رو خب ما فکر میکنم که زیادتر خودت بردی. صحیح است؟ کل کار دیگه سرول کنی. ایتون همیشه برای خودت یک گیم دارم. این گوشکی رو در گوشت میمانی. صحیح است؟ من از پیشت چیز میگم او را باید بگی که من چی گفتم. الله مسعود کلش میفهمه به خاطر که اکتر. بیننده عزیز یک چیز باید بگویم که ما تو برشان یک چیز نشه که خودم اینجا کار میکنه وظیفه داره که برش کل چیز معلوم است. ما خودم که در ثبت آمدیم، البته اینجا در برنامه که آمدیم راستن آمدم. از بیرو آمدیم دیگه. تو نیست که حال بگین کل برنامه رو خبر داره. اما تو خو یک گپ هست میگم خیر. خواندنای مست نمانی.
آرام بال که گپت بشته بگی. بان که من از خودت پرسان کنم. یلدا جان همینجا بانم؟ همونجا باری همینجا. نه همونجا. نه والا عجب سوپ نه عجب یک سوپ مسعود پیچ دل پیچ دل برچی پیچ دل برچی پیچ دل بزدل پیچ دل بشتلک پیچ دل. بیشته خب پیچ دل بود. پیچ دل دیگه سال بگو بد کردی. خب میخک بینی میخک بینی مرا میگیری؟ نه نه مام نمیگیرم. میخک بینی کتما میری؟ نه میخک بینی میامی؟ میخک بینی. سرخوار مادر نرسی. بد کردی. خب از با چی پرسان گفت چی گفت چی گفت یا میخک بینی خو چارگل بگو. چار گل بگو. خب آلی محمد مسعود تو جان بساد نکم از یاد. از یاد. خب من میفهم که از یاد به خاطر که دلت باز غم غوره نمانه نمانه. که غوره نمانه. غوره نمانه. خو بندال نجیبه سره؟ بندال نجیبه سره. خو چی رو فرسا کنو بازی بریکوت چی؟ پخش نکن پخش نکن گیرید کردم پخش کردی را چی بگوید چرا پخش کردی را خب بریکوت بریکوت آفرین بریکوت تاک بکت کجاست آکو از بالا نگویا برات خا استالف ظرف نه استالف ظرف استالف ظروف ظرف زنگ نه خا چارکار دانیال چارکار دایکندی چارکار چارکار. آفرین خا باش که باز از دیگه دی بیخی کیبورد کی زیاد کیبورد نه ماوس یک تاره جواب نگفت تو ما کلش جواب نگفت نه کلی جواب نگفت. من کلی جواب دادم. هیچ کدام شد نه یک اونم استالف نگفتی یک دیگه تار خود جواب نگفتی دادم. دیگه چی صحیح گفت به خاطر ازی که ایام یک عیب کی سنگ خود قید کرد استالف ما گفت قضیه، نه اگر قضیه یک تو قید. میکرد استالف باز تو می‌تونم. میگرفتی اما ای استالف خیر گفت من رحم کردم خب امی کرکتر فریما رو دیده بودی که خودش رو بازی کرده بود. چقدر خوشت آمده بود؟ به خاطر که بسیار مردم زیاد خوش کرده بود. خوشم آمده بود لیکن یک چیزی هم در دلم گشت. چی؟ گفتم الهی شکر که مسعود جان دختر نبود. از همین کوچه که بچه- جمع نمیشد اگر دختر می بود در کوچه که من میرفتم کل بچه های کوچه مرا سلام میداد. سلام کوکو جان. سلام کوکو جان. کوکو جان. پدر فریما آمد فریما امون رقم کدام کردار در فامیلتان هست؟ به خاطر که من نمیم حتما مسعود کدام جای دیده اما کردار هست؟ نه خب باز در هنر ببخشید ما جواب بدم که در هنر پیشگی خلاقیت مهم است. خودم هم خلق کردیم ادمی نیست که یکی رو ببینیم نه هم کاپی نه کنیم. چیره نه صحیح است خب که ما خلاقیت هفتش- هست مگه می قضیات نیگی حتما کسی را دیده بودی ما دیار 7 نفر یک جای کرده بودم. خب، 7 اینا رو نفر. کدام میشه بگوی برات هر کم کدام کم بگوی گرفته بیا بودی. پیشم. خب نه به مالی بودم مقصد 7 نفر یک جای کردم. تشکر از آمدنتان. خدا کنه با شما تشکر. خوب گذشته باشه. تشکر. خدا کنه که بینندای عزیز با ما خسته نشده باشن. دیگه یک ساعت شوخی کردیم صحبت کردیم. جان سپاس از دعوت شما. تشکر مسعود جان از شما. زنده تشکر. باش. امنی سره خبرونه پای ته رسیږي په لوی الله مسوارم تل دی افغانستان زنده باد. زنده باد.